Oya kurbanım. Bav yavazi yavazi zama yarilo. Kalari bar mi? Bayit bar it bar di ukolum ayı. Açari çelsi mama. Bakhayr ale şer abdala. Mama. Kana na bas zama rur şer abdali lega avaz ta varda. Dera khada. دا غنم زر وړکای کور کې ټول وګیناستی ګل افضل جل شيخه مشرور دې ناری وې دراله ما جل لالا مالکا لاره د وړو سره وړو شوې حال تک هغه پټه مړو غوړي او هو لالا ته ما جی بسړې وایان خود وړه زخمیان دي نو پټه او بساړو و گل افضل بچی با خورا خورو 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 یہ یہ پاکستان کی خلق رانا کا وکل لرکی پوٹے ہم رانا گئے ساتھ خیال لی یہ چرک بانگو نا وہی تو سارکی کی بنا ہے سنگ با سارکی کی لالا دا بدا سے سارکی کی اے دا غویان دا پاٹ بدا تدن سکھو ما سا سا تبہ رکھے گئے وزبا سوچو که لالا لازمه که ډېره سخته ده اس نه چې غیرت کې راشي او ځان د الواره خوراک کې ته فکر مه کوه بچوړې دا د ورور د سختو عادت دی ته به صرف یوه لګوه باقي ګوره چې ستا د ورور غویې نه څه کمالات ښایي یوه لګوه بیا تیار شه لالا هم یې لګوله نعره تکبیر الله اکبر لالا زما خیال جوړې سړی شوې پلارا تا خیال دی زما بیوي چپه شوه سړه کېږم به نه ورځ بجیر به پټې در باندې واړولو زور شه بچوړې هغه مانګې را واړه چې بوتي غشا وبچې ها لالا ته دمه وکړه زه ته اوبرم ټیک ده ٹھیک آی آی وقت خدایا چې یا زه نه وې او یا دا غریبي نه وې او چې غریبي دې پیدا کوله نو بیا به دې زه نه پیدا کولم چرته روانه چرتی مساله ختمه شوې د هغې په درک کې ګرځم یار ته مجیبه سړی یار په دې کلي کې اوسو تا ته پته نشته دا د شابازي د کشری خور واده دی جانې من خرچ پروسار لرې جانې من خرچ پروسار لرې تاسو چې سرګو کې خمار لرې کړې ما بپې تا کړې ما بپې تلې ونې کړې ما بپې تلې ونې اوس ننګار لرې جانې من خرچ پروسار لرې جانې من خرچ پروسار لرې
ترا گورے داسے پترس چھے ما ترا گورے لاچے پمخ کے زلف سمسورے شنڈے انار لرے جانے من خلچ پر اسار لرے جانے من خلچ پر اسار لرے مستی دخکاری یار ادا کے سانی نشتا ٹول دنیا کے داسے گفتار لرے جانے من خلچ پر اسار لرے جانے من خلچ پر اسار لرے سنبھال نخرو چھ سنبھال ویت پویا پتا مزور ویت گن چنار لرے جانے من خلچ پروسار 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 لرے کرما بپ تھلے بنے کرما بپ تھلے بنے اس ننگار لرے جانے من خلچ پروسار لرے جانے من خلچ پروسار لرے ٹوپک دے والے راغشتے دے والا روان کم خواہے بابا آخر مام پوئے گئی دا سکی صدا شیر افضل بچے خدای دے نہ خبر دے چھو ٹوپک پلا دے چر تا روان دے نما نما شم مجڑو لالا تاسو دوانو تا دیر خواہ پترا چننم دا آجنے وادرے کم جنے دا ما شمان لا سما پانا من آسترا گل افضل دستا پا مطلب پوئی نشم تا ویل سا گوارے ویل تا گوارم لالا در سانگ زما عزت دے اور زما عزت زما پجون کے دبل کور تنشت لے گل افضل باشم مجھوڑے گا زمانم چیز در سانگا دا وڑ کوالی نا ہم تا پر ام ناستا وا دیکھ دماغو نا کار واقلا جہر کل زمان دشمنی جوڑا شوا دا غیر اور دا دی رشتی ور کول انکار رکو ہر سو چوی لالا در سانگا زما عزت تے زما مینہ دا اور دب اخفل مینہ ضرور آولا خدا خبر با تو ہیچ چری نہیں رے گل افضل کہ سرسانگ صرف زمان دا دشمن لور ندا زمان دا ترلور ہم دا او دا ترلور دا وادن مخی دا سکا خور نکم نی لالا رشتی آویم گل افزلا دستا دشمن نیم دستا روریم لیک دا اکل نکار واخلا بچی رور دا ٹکوی کو سرسانگ دا بلکور جنیوی
نو ما با پخپل شرادل تا سر لگلیو خو آغا جنه سوک پرده ندا زما دا خپل رول لور دا زما عزت ده زما خیرت ده دین امخ کی چی دا دی کور ندا دوله پسه بانده ستا جنازو جی واچوارا وادرا جوڑا سرسوه واچوارا وادرا جوڑا دا انکار تا ما تر جنگ راتلو نمخ کی کڑه وی نو ما بتا تر سری جوڑی پسه بانده سپید کفن اچھولے وی سپید کفن تزا بچیه دا بس پویا کم دا دا پیولو وقت نریخه دی دا جنه تا یارکا حل تا بار جنگ راغلے دی دول ملمان پا جماعت کے ناسی نکاح ٹیم دی رادش آبادا بچه کم ورش پلوشی ملمانو سر کینا خیلی تیتمہ کوا خوری دا واده دا جوڑا واچوا شاباز بچے دا سیو کال تو جریتا ورشا او زبا جمعہ تلات شم دنی کار ٹیم دے بابا زبا ان تاثر جمعہ تلات شم دا بچے چلو شو بابا خیر خودے بابا یا اللہ خیر یا اللہ خیر بابا خیر خودے دا تو دوبرا پریشان ہوگلی شوئے نا بچے نا تیز خبر آنا پٹکے عزت دے اور عزت پدمہ کا پریوطن خواہ خبر آنا دا دا جی یا دا جی یا دا جی اغزر سانگا سی چلنے پلوشی لالا اغزر سانگا سی چلو شو پزر سانگا باندے سر رات ہوئے جنے دا جی اغزر سانگا اغزر سانگا اغزر سانگا اتا پیدا لا راشا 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 زمان جانانا شنڈی میں خلکا
बच्चे और डडू की आवाज धोंगरा तेज का धोंगरा तेज का जैसा मुंह तो बदना मैदा खबर चौक बाहर वो नरी वर्षा एक दा बाबा डडूल की आवाज बनने बंदेगी बाबा न बंदेगी बाबा ताजी इस गुलाब सर और सरसंग पकम मल पानी हो जनमा बच्चे ना जज्बातों ने बकार नाख ले ता खबर अला पदे कोर के दा और कदा कोर ना बार हुआ था तो पजवंतों ने बमड़ शू बशर मुरो बो शर बेगु बचे बशर मुरो उससे उस करीब का कारण से जो आकर कमा चाची दाखपल भी जन जमा द कोर दर्शन करावस्ते रे बच्चिया बच्चिया करीम काका था वो बेटा तमाम मोर मरा शुआ मरा जगीरे मोरे मोरे एक दे बचे बोले बाबा दौड़ दौड़ के मग गवा डोल पाग कोर के गगीगी और कम कोर के चखादी हुई बोले दमा पकोर के महतम दे बचे पोर दे मरशवा बाबा तो हमारे पास रहने अगले बुलाओ सला ولی ما خپل کور پری خودو او تا پسې دلته را وتښتېدم چې تا دونه غیرتو ګذر څانګې نو زه م یو پښتون یم زه به تا ته پاتې نه راځم هم ته به زما ناوې جوړېږې رښتیا وایې اوسلا او د جزه کور ته ما د لالا ونوی شوده شوده ته خو ما لکه د ماشومانو په زیر او زبر باندې پوه کړی وې خو بیا هم تا نه هغه بېوقفي وشوه چې د خپل تربل خور دې راتښتوله لالا سرڅانګه ما نه ده راتښتولې خو بیا دا جینۍ دلته څنګه راغه جواب راکړه درته ویم لالا خو له ځل زنیم راتښتولې زه ده پسې پخپله راتښتېدلې ولې راتښتېدې چتانه تپوس کوم چې ولې نو تختې تختې دونه مخې خو به دې دومره سوچ کړی و ظالمې چې اخر تنده یو پښتون لورې او هر کله چې د یو پښتون لور خوره تختي نو هغه پښتون پښتون پاتې نه شي هغه په کور کلي کې او د خلکو له خنده شي کی نمک کی جس تاده تختی دو خبر بچول کلی کی خوشی دچرا خبر کوتا رسم مخیشا مخیشا پشام از کونوی تی شیر ابزلا چیزی او پختونی ما پختون او پختون چرے پشابان نے گزار نہ کئی جنگ جتا تو زما پشابان نے پٹ گزار کو او زما پس پیل لمن بو دا بدرامے تو جاغو لگولو شابازا کد چرے زان دا پختون رے نو دا خبرم یاد ساتا اس تا ہم خامخم سو کنزات نے ولار ستا دا خور پخ پلا تخت دلی دا کما چې اوس ما دا ستا کور ته در رسوله شیر افزلا اوس په زما خور کور ته نه کور ته ځي کور ته او دې سره سره به دویمه جنازه ستا ضرور وي ستا د
ضرور شبازا کچھر زمار اور گنانگاروے نما باغستا دراتلو نمخ کی پجوندے چونگا کس وزولے وے پر تکوالا مجوروا شیر عبدالا پر تکوالا مجوروا اس داغا وجل داغا وجل زمار در سلا ارمان دے او تا ارمان با دا ارمان با دست ضرور پورا کوما ضرور شبازا بس زما په ژوند به ستا دا ارمان هېڅ چرم پوره نه شي هېڅ چرم نه ماما وکړه د اجي د خدای دپاره ماما وکړه معافي کوه بابا وشو دا واپس راغله د دې جرم د معافۍ قابل نه دی پلوشي بچې د دې په وجه خو د دې مور مړه شوه د دې په وجه خو د دې د رول په سپینه جامه د بدنامۍ تور داغ ولګېدو او زما په سپینو ډکو کې درس وایه یو داسې جال خور شو چې نه دې وتی شم او نه مړ کېدی شم څه څانګې د خدای دپاره ما معاف کړه لالا زه په خپلو کړو باندې ډېره پیمانه یم د پښتون لور خور چې د بېغیرتۍ څادر په سر کړي او د کوره بهر وتښتي نو بیا بیا د هغې قبر د هغې کور د درشل د لاندې جوړېږي اوس ستا مرګ په ما باندې واجب چې در څانګې ستا مرګ په ما باندې واجب شو ستا مرګ په ما باندې واجب شو ملالا زه به دلته نه ډېره لرې لاړه شم ډېره لرې لاړه شم ډېره لرې لاړه شم ډېره لرې لاړه شم خدای دې پاره ما معاف کړه لالا یا چرته په غردا غروانی طبیعت می ټک نه لارا مې لک بار بو زما طبیعت څه هر وخت خرابي خصوص و زله مې پوي چې بار روزي پرس لاز مزه دشمنیا ختم نه ده او هو لالا خو ما ته پته رکھو خو خو زا ډیر خدا او بیا له زر راځه ډوډۍ به یوځې خورو غټ سر دې چرچل نور مزه بګی نشتا چا باته بچي خدای ته بم دا منظور وا
خپل د مور غم دې هیر کا خپل کار طرف ته خیال وکا زه تا د خپلو زامنو نه کم نه ګڼم بچې خان صاحب دا خو ستاسو ښه سړیتوب دی ځکه د باندې الله تعالی دومره لوی فضل او کرم کړی دی ګنې چېرته تاسو او چېرته زه یو غریب ډرایور اوس د سیالو کا بچې چې ګاډی به مستري لا بوځي بریکونه هم خراب شوي دي او تیل هم ختم شوي دي ډېره ښه ده خان صاحب سلام علیکم وعلیکم السلام گل گزار ہم لوگ کرے نند اخبل رور تے روڑ زمنگ دا خاندان نوم پا خواہ روکے گٹ کو منگا پا شرمولو شرمولو آخر سچلیو کو دا جی نن دے زمنگ نو کرے را بیا سرا خپل مختور کو دے بنن تا جوندے لپرے دم اترے گا منصورا دا دے سوکو زوانی مرگا دا دے سوکو سیم خلیشا را بیا را بیا چرتا مرشوی جی خان جی دیکھ بار آشا شہراز استا خبر رشتے دا وہ دے قتل خزے ستا دے زی سمرا لے جرم کرے رے جرم کو دیر غٹ کرے دے منصور پلارا خو آخر سو کس منگا اولاد دے زخوہم معافی کا معافی کا دا تا معافی اللہ ملاوی دیشی کہ یا خو با دے رابیہ سر وعدے کئی اور یا با جرگی تا مخامخ کی گی سروایا ستا سا فیصلہ دا اس غلے والے جواب راکا ٹھیک دادا جی ذرا بے سرا وعدہ کھولو تو تیار ہیں زدہ خو ڈیر خوشو زدہ تیمور نظان خبر کے چاگہ چرتا دے آلہ کا زور کیا کہنا یا گھر پی ڈیر خوشو کا خان دا گاڑی خو نه سلب بوجه دی نه پدی که بار روزی زمون خو پر اخور اخور زارش نکره خان اخر بچو با وقت نس نس روطه او خوی ایو گاڑی مرو نویستو دی مطلب داده چی دا گاڑی پشان تاسم ناکام شوی او زمان چی پدی دنیا کم شه ناکام شی نسی دا غو جود پدی اسمکا نشم برداز کوری واچوی پدی گاڑی تیل اول بدا گاڑی سوزم او بیا با تاسو سوزم Watch out! Kaka Machas. Wakhan, that's a good way. Got it, so the way. او بیا دومره قیمتي ډېره پاره چې نه دا ګاډی سټارټ کېږي او نه دا تالی سټ بار راوستې شي بس دومره خبره وه حاجي خان که دا ګاډی درته زه بار راوبستم نو بیا بیا کېدی شي چې دا ګاډی هم د بربادۍ نه بچ شي او دا تالی سټ هم خان کېدی نه شي دا اوګاډ چې هوشو خان کوشش به زه کوم او باقي کارونه الله پاک دي ته صرف تماشا کوه خان جی اے دس دس گاڑے ڈیر خوائی کمال لوکو ویری گڈ رخ میں گواڑی جدا گاڑے میں تاتے نام کی درکڑے ہوئے اس حکم چ دیوخ کے ماں سر بل گاڑے نشتا فی الحال تاسو دا سن ڈیر خی خان وہ خبر ہے دارا بولو کی ہوں چ
چه گاڑی ما در آگه کم چی تاس فزولو دا دی خودستان سی که ما دا با خودای نوی گاڑی راکی بلکل بلکل دا با وغلی پیسی پدی و پدی تالی شدو بانده خخ خوراکو گی چی سبا دی گاڑی دا مضبوط دی که وی از ای سبا با چه دا زنگل که گیری نو زنگلی زناورو با ماد گود کرده پوش بی دیر دلچسپ شده وی بیر خو تو اس لیشی خواه خانسی تاسو اول دا دیزی نه بخیر خیره دروان شی زم دل دا کار کوم تاسو زی واو ای تالی سطو تاسو سزا دادا چی تر اجری پوری و پا منده بانده زی منده کئی چی شا تو نگو رئی منم خان دای سرم دا بکارو دا با جوخ دا خان و غرزی دا خیر دا خوب گولم زر و رسی آخر تیر مکلو سا وقتا سر سنکی زکز خود پحال دزل پویگم تچه وار خطا شی جن ما تاب کتو سرا تچه وار خطا شی جن ما تاب کتو سرا زلف دی جنگ جوڑ کلی دستینو تننگو سرا زلف دی جنگ جوڑ کلی دستینو تننگو سرا ستینو اننگو سرا کوشم چی دبر پکور دی سما زلزل راشی زکا دن که شروع کی تیل دشندو سو سرا زکا دن که شروع کی تیل دشندو سو سرا زلف دی جنگ جوڑ پرید دی سپینو ننگو سرا زلف دی جنگ جوڑ کرید دی سپینو ننگو سرا سپینو ننگو سرا Thank you.
چه وار خطا شي جن ما تپ کتو سرا زلف د جنگور پرید دے اینو ننگو سرا زلف د جنگور پرید دے اینو ننگو سرا مڑکا مڑکا تیمورا تا ہر روز دا ملاقات چر تا مارو سوان کی کئیو غریب لور دا خلقو دا پارا تماشا جوڑا نشی تماشا خو بلے جوڑی گی کلے چیزے تا پسر جوڑی کی پڑوڑی کی کیونو مو کور تا دے بوزن باز تیرا مشکلہ تیمورا ولی چیتا دا سرو زرو حاغ دے والی کم کی چی دا خورو فقط نشی لگی دے دا سے مو آیا پلوشی زما پلار کو دیر خی انسان دے اخو دا انسان انسانیت تورن لوی دولت گری دولت اس سے نہ دے بچے تول نہ لے دولت انسانیت تے بدے کس شک دے دا جی السلام علیکم خان جی وعلیکم السلام رضا گل افضل بچے سنگا دے پیخو کڑا تیمور خان دا بٹھو پر ہوتے ہو او زمارو شیر افضل من تو او جی دا بٹھو بتا تو خان جی تو ورکی دا والے خان جی او لکہ دا خو نوٹو نہ ڈکا دا او تا واپس روڑا پھر سادہ گولے خان جی ایمانداری پوچھ روٹے کے جکم خوندے نہ رب بے مانے میں پراٹھوں کے نشتہ خان جی السلام علیکم خانانو وعلیکم السلام خان جی بگم سوچ کے ڈوبے بولا خوب لوی نے نہ جی داسی تو خبر نہ تھا تاس حکم کوئی داسی ہوگا کہ خار تلاشا اور زمان خوراک ہے گلشن رہا والا خوش ہوئے دے رہا خدا خان دے رہا خدا السلام علیکم خدے گلشن دا گاڑا دی پماولی وطرو لو لان دی کشا نخری مکوا ٹھیک دا جی نوکر بسے او نخری بیسے وائی جی اس وائی جی سو کم دے غلام حاضر دے تم رن لے سفر او دوم نظر خلاشو ولی تاسو خوشحالا دے چی دا وقت مخ کی کلی ترہو رسی تو دا خیرہ سو خبلا تاثر دیر خبری کن تنزر خبری تمین خبری دے خبرو دا پارا گلشن دیر وقت پروت تے دوم را سو چکا چتے دا یو دیر لوے خان لولی او زستاسو یو غریب معمولی نو کریما تس منکی طرح کزے دے نیشے او زاس مان تا خطے نیشم دا سوچو نمکو شابازا مینا دی رواجونو پابند ندا ما دا فیصلہ کردا چی جن تیرو ما نصرف تاسرا گنی مڑا بشما اوہو بڑی دیشی ستا دشمنان ستا فیصلہ زما فیصلہ دا اس وایا کتوے چیز دے گھر نکتا او دانگا چیز او دانگا ما گنے پورتا بلا رسو نا نا آغ باغتا آغ زور باغتا سل پلا رے پوری دا یو پید بنگلو تا کرم کڑے پماد خوگی مینے غلام شوے یمتا دخوگی مینے چین شای مپید تر جوند جوندا یو داس غی گراد خوگی مینے داس چی بڑو کیا
راتا پمی نگوری مان خود روڑ دے دپ میں خوری داس چپڑو کی راتا پمی نگوری مان خود روڑ دے دپ میں خوری مان خود روڑ دے دپ میں خوری سرگ دسرے لکا دزر کے سرگ دسرے لکا دزر کے لکا خارو پنخو اخلے قدمونا مانا خود روڑے دے دف میں خورے مانا خود روڑے دے دف میں خورے ساد ساد کشن نظار شم ساد ساد کشن نظار شم کچ دا ڈسکو ڈانس کوی رنگ کرما مان خود روڑ دے دف میں خورے مان خود روڑ دے دف میں خورے زباد کما او داستایم زباد کما او داستایم ارا داد پا ماورا لگوینا مانا خود روڑ دے دسپ میں خورے داس چبڑو کی راتا پا مینا گورے مانا خود روڑ دے دسپ میں خورے مانا خود روڑ دے دسپ میں خورے بچے تا خپل تعلیم پورا کو او کور تا راغ لے تا دے درے والو رونو ز دومرا تکڑو ہم دوبرا تنکڑو ہم چ سم کو دے تیرا ہوت مل لالا دا جی رشتہ ہوئی ما گون دے شریف سڑی تا گورا او بیا دا مورو پلار تنگو ددو خدمت کول خو ز خپل عبادت گڑم باقی شیراز او تیمور نہ تو پخپل تا پو چکا وے رشتہ شیراز لاو تیمور لالا چتے دی مولے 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 چل دے بچے دوبرا شور دے جوڑ کڑے دے اگا بھلو رسی دری نہ مانے کلاشن کوف دا اوڑے دے اگا سچو اگا خستا رور شراز اوڑے دے چل زلہ میں دائی پوی کری کہ زمان سیستا بکوتے نو اوڑے اخیر دائی ماوالی تنگ گئی کل زمان پرتو گوا چاہی کل زمان کمیس وا چاہی کل زمان ٹوپا کیوسی کل زمان گاڑے بوزی اخیر وجہ سدا چلو شو اغم سارور دکنا رو رو پا خپل دے کہ زمان پلارم زمان شے استعمال کی نو زا غم نشم برداشت کولے زمان شے صرف زمان لے شمورے نن خوب دی شیرا سرا تے پا خپل جو وکی خبر رکھو آ Thank you.
ما ته یو ځل پوه کړی وې چې ما نه بغیر به ته بل چاته نه ګډېږي. ولې ګډه شوې؟ ولې ګډه شوې؟ ته په خپله مرزه نه یم ګډه شوې تیموره. زه ستا د روټ په زبرستۍ باندې په ګډه مجبوره کړې ما. دا جینه رښتیا وایي تیموره. خو دا راته ووایا چې ته دلته څنګه راغې؟ ولې له حق نواز خان مشرې زوی دلته راتلی شي نو کشرې نه شي راتلی؟ دا خو ښه وشو چې خدای ماته دلته راکړي. که مې خدای خبر چې بارو مې سره کوم عمل کولو. دا کلاشن کوفتی ولې مات کو تیمورا؟ ولې ځکه چې دا زما و او زه د خپل شی بل چا سره نشم برداشت کولی. که هغه کلاشنکوف وي که هغه یوه ډمه. نو بیا ستا څه فیصله ده روره؟ ګلزمیره روره، لور خور خواست یم د پردي کور امانت وي. زه به د پلوشې رور سره سلاو کم، بیا به تاسو ته جواب درکم. تاسو بله ورځ بیا راشئ. زه رښتیا وایم تیموره، که دا جمعې اقرار وکړو نو زما ډولۍ به دبل کره لاړه شي او ته دا نشي کېدی. زه ډېر ضدي انسان یم او یو ځل چې کوم شی خوښ کوم هغه د دنیا یو طاقت ما نه نشي جدا کولی. بیا ته څه فیصله کوې؟ زر وکړه تیموره، که نه زه به مړه شم. ته فکر مه کوه، زه به هم نن پلار سره خبره کوم. هغه زما خبره ضرور مني. زه ستا دا خبره نشم منلی. ستا څه خیال دی چې زه به ستا یو ضد پوره کوم؟ تر اوسه پورې تاسو زما کم ضد پوره کړی دی؟ کومه خوشحالي مرا کړې ده؟ ما ته خو داسې ښکاري چې زه د دې دواړو مېړنۍ ورور یم. هی مورا، زه د ډېر ساعت نه ستا دا بکواس اورم. تو دومره لوی شوې چې د خپل پلار او د ورور په شان کې ګستاخي کوې او موږ ته مېړنۍ رولوې؟ کوله تیموره خبره ده. ما ته نصیحت مه کوه، دا زما د ژوند سوال دی. ما ته اوس ته یو ځل ووایې که زما کار ونه شو نو زه به ځان شوټ کوم. تیموره بچی، دا فیصله به هم نن کېږي مورې. یا به راته د واده سینه تړې، یا به راته کفن اچې. تیمور پلاره، دا لک د سر نه تیر دی، د دې خبره ومنې. ټیک ده ښځې، مور او پلار همیشه د اولاد په مخ کې پاتې راځي. زه دا عزت به هم پوره کړو. او زنده باد داجي منصور لالا، ما معاف کا، تم زنده باد. الماس، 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 تیمورا، الماس، چل دی نن ډیر خوشاله. او نن ډیر خوشاله ما. نن ماته د دنیا ټول نه لوی دولت ملو شو. ما خپل زت پوره کوم. زما پلا زما خبر ومنله. څه خبره؟ زما د واده. د چې پیغلا جنې چې پیغلا هلن واشي دا د ځوانې جوبلې روپلې خوبولا جنې چې پیغلا. ¿Cómo quedan en YouTube? ¡Sanandir Hushalem! ¡Se me ha hecho el hermano una pura chu! ¡Se me ha hecho el palacio de pura chu! ¡Se me ha hecho el palacio de pura chu! ¡Se me ha hecho el palacio de pura chu! ¡Se me ha hecho el palacio de pura chu! ¡Se me ha hecho el palacio de pura chu! ¡Se me ha hecho el palacio de pura chu! بل څوک نه. نه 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 څوک دا غږ نه چې ستا ناوې په جوړې کې وایه ماتا، وایه ماتا، څوک دا غږ نه، څوک دا، څوک دا. دا دې نوم د پلوشه. Thank you.
دا ٹریکٹر دے پلارا کے ورا برا ولی اترو لے دے دا تا پتہ نشتا کہ پدے لار با نور سو کم تیرے گی ہاں گوری ستا اخوا کا ٹریکٹر دا ٹریکٹر دے لار نشا ہوا کے دے خان دا سب اکواس کے گلاب زلا ولی نشا ہوا کے دے اگا دیرا پارا خان یہ زما دا گاڑ ایکسل مات تے آو کے ایکسل مات انے نبیوم ما دالارا نبری خودا خپکی گے مخان ستاسو گاڑ دے زما تربور ناستے آو زچر تربور تا لار نا پریدم گلاو زلا تاسو پریدے خان دا زما تربور دے دے بز پخ پل جبا کی پوو ما ہاں زرا ترم دا ٹیکٹر دا لارے ناف پاکا آو کا خواہ نکم نے بیا نو بیا بز ما دا خان دا گاڑے تا پا مرو وجود تیری ہاں چگی مو شابا دیا تد دیر خپے جنم کت زمر غیرتی وے تا بدا پخا ہو جلے ہوما گرم سرا دے پی غور سرا تا ننا خپل مر پا ما باندے واجب کو سوائے ماں دوالا پخپلو کی تر بران دی او بیا پا دے گل افضل کی خود دیر نشہ دا بیر چی دا نشہ تے نو باسی انسان لارا انسان دولت لپارا نا دولت انسان لپارا پیدا شوی دی نن ما سر دی سبا بتا سر ای تا سرشتا وی خان جی که دا سوچ داری و انسان شی کنا نو بیا با پدیز مکا اس سوکم دا غریب نه نفرت نکی دا لور پلوشا مونگا خپلا این گور جوڑل گوارو خان جی خان جی بلے لکا شاباسو لگی دو گلیب زلی ملکو دادی والے ہوگا اتنے لبوں کے کم سے کم نقبل دشمن شہبازی آئی چاہو والے قتل ہے شہبا سب کب مرگ بان مجرم شیر افضل بچے گل افضل تمہوں نہ والے خوابش ہو پتلو کی تمہارا تادی والے ہوگرا تو بھٹا پلائم لائے والے بات اکلا زما درور جنازہ بطرہ غیب ہوئی نو چھتی گی در سوچی ما دی دشمن دا کورن دا کربلا میدان نوی جھول کرے دا مئی بطرہ غیب ہوئی دن دا پروتی در سوچی ما دی دشمن اخپل بطل نوی اغشتے گبراوی گا ما بچے بس تو اللہ نے دا سوال کوا چخ دستا درور سر تا خیر کی سما خوم دا دوا دا بابا جابازیا با تا روزا زبانستا ویس کما با تا روزا
ورشا. چرتا دے شابازے، چرتا مو بٹکڑے دے شابازے، بار رو باسے کرینو قسم ملے پا خودے کہ زبا سرستاسو دے کورتا اور وارتا کما، بار رو باسے. شاباز خان کو کور کی نشتہ دے بچے، اگر کور کی نشتہ دے کور کی نشتہ بیا چرتا لاؤ شاباز خان، زدر دوین چی دے وزد مانتا کمی پٹ گرسی، قسم ملے پا خودے کہ زبادر تا دید از مکی تا تلم بار رو باسم، زبادن از خفل رور دا ویلی با دل اخلم، با دل اخلم. اوست بسی تیگی داچی چه سم قسمت کلی کلی ویلوری خوخده خبر چه اغا رور دا چرتا دی ما پزه که بتا تا ایس تکلیب نیک شاباز خانا، بس داس اگنا جاستا خپل کور دی. تاسو خبره پا گل بانده بدل دا خان، و تاسو لب داسو چکری که زما صرف په کور کې یو بوډا پلار دی او یوه پیغله خور مې ده، زه هغوی یوازې څنګه پرېږدم؟ د هغوی فکر مه کوه شهبازه بچی، خدای د هغوی مددګار دی، زه به د هغوی څوکیداري کوم. شهباز خانه زما یو خبره واوره، پښتون چې یو پیره دښمنۍ په اور کې ورګډ شي نو خپلې پردي شي او پردي یې خپل شي. که شهباز خان علاقه غیر ته تلل نه غواړي نو تاسو یې په زبردستۍ ولې لېږئ؟ دا جی ده زموږ په سر قتل کړی دی، اوس به د ده مرسته مونږ کوو. مونږ بکواس بند کړه، څه نه څه ګند دې راته جوړ کړي وي. شهبازه بچی زما خبره ومنه، ته دوی سره لاړ شه، چې کله جرګې څه فیصله وکړه نو زه به تا واپس راغواړم. د کلي مشرانو او کشرانو، نن چې مونږ کومې فیصلې لپاره راټول شوي هغه د یو قتل فیصله ده. یو تربور بل تربور وجلی دی، یعنی یو ورور بل رور وجلی دی. جرګې چې کومه فیصله وکړه هغه به تاسو د جرګې د مشر نه پخپله واورئ. مشرانو کشرانو، د جرګې فیصله دا ده چې د پښتو رسم و رواج په مطابق دا دشمنی ختمولو لپاره د رحیم کاکا لور دی شیر افضل له پسوره کې ورکړی شي. داجی جرګې داسې فیصله وکړله، دې فیصلې نه موږ مخ نشو اړولی بچې. ولې چې غریب حکم اورېدو دپاره پیدا شوی دی، حکم ورکول دپاره نه. تا خپله ژبه بنده کا، ترګې پټې کا، او د جرګې دا فیصله ومنه بچې، او زما د عزت خیال وساته داجی. بچې زه د جرګې دا فیصله نه منم، بالکل نه منم. پاره خبره کې ضد مه کوه تیموره بچې، دا د امن فیصله ده. دا امن نه، زما د ژوند فیصله ده. هغه مشرانو ته څه ضرورت دی چې زما مینه دوی چته کړي د بل په جولۍ کې دې واچوي؟ پلوشه زما مینه ده، زما ژوند دی، زما عزت دی. او یو خبره مې واوره مورې، چې پلوشه د دنیا یو طاقت ما نه نشي جدا کولی، نشي جدا کولی. اوس پسې کېږي مورې، ما به کېږي بچې، کم چې د جرګې فیصله ده. ما پسې چرتا دا تپوس م کوه چې چرتا خو راځه ما پسې. زه درته وایم دا جینۍ چرته بوځې ځان سره، ته دا جینۍ نشې بوتلې. ولې چې اوس دا زما عزت دی، اوس به دا جینۍ زه ضرور بوزم. ولی چې دا زما ضد دی، اوس به دا فیصله ضرور کېږي چې نن به ستا ضد ګټي او که زما پښتو. او ما ته ستا دا فیصله منظوره ده، منظوره ده.
پاتې شي نه. ری صاحب شاباس خانه جرګې دا فیصله وکړه ستا خورې په سوره کې شیر افضل له ورکړه. او نه منم د جرګې دا فیصله، هېڅ چېرې نه منم د جرګې دا فیصله. ولې چې جرم ما کړی دی او سزا دې زما بې ګناه خور ته ملاوېږي، دا هېڅ چېرې نه شي کېدی. شاباس خانه، دا زموږ د علاقه غیر نه، ستاسو د علاقې ټول رواج دی. نن ته څنګه مخاړې؟ هر څه چې وي اوس به زما خور د دشمن په کور کې نه اوسېږي، هېڅ چېرې نه اوسېږي. مت لیک دې پلوشې چې ستا روز زما په زړه باندې زخم لګولو او تا پرې مرهم کېښو. خو زما یو خبره یاد ساده پلوشې، چې دا زخم ستا په مرهمو نه، ستا درور په وینو به ټیټ کېږي. تر څو چې مې ستا رونه د خپل رور بدل نه وي اخیستی، نو زما په زړه کې چې کوم اور بلیږي که نه پلوشې، نه شي یخی دی. دا اور به زه مړ کوم شیر اوزله، او په دې کور کې به د مینې داسې خوشبوی خوروم چې تا نه به هر څه هېر شي. خو دومره یاد ساده پلوشې، چې اوس خو ته قسمت دې کور ته راوستې، خو د نن نه پس که تا د دې زما او زما او زما د داجي د اجازت لر دې درشل نه به هر قدم کېښو، نو بیا ما نه به ګیله نه. تاسو جرګې په زوره شیر اوزل ته والکه. آخر ته غواړې څه؟ ولې نه منې کېږې؟ دا نه شي کېدی لالا، پلوشه زما مینه ده، زما ژوند ده، زما پښتو ده. تیموره، اوس هغه د بل عزت دی. خدای رسول ته وګوره، دې جولای ته وګوره، پرېږده. که اوس هم نه منې کېږې، نو زما عزت ستا په خپو کې پروت دی. یا دا راوچت که زما په سر کې ده، یا په دې خپه کې ده، او تېر شه. تیمورا، دا تاسو ډېر بد وکړه خان. ما خو ستاسو په وینا باندې کله پرېښو، او د هغې نه پس هم تاسو زما خور زما د دشمن په حواله کړه. دا د جرګې فیصله ده شاباس خانه، که مونږ نه یې منلې نو خدای خبر په دې کلي کې به څومره مرګونه شوي وو. هېڅ به هم نه وو شوي داجي. تاسو خو د شیر افضل نه مونږ ته هسې پیشو پلان جوړ کړی دی. د جرګې فیصله هم تاسو منلې ده، ما نه ده منلې. اوس څه ګورمه چې زما خور زما نه څوک ایساری. پلوشي، پلوشي لالا، تا لالا پخیر علی د دین مخ کی چې پدې کور کې د وینو سیلاب راشي. راځه ما سره. زما خبره خو واوره. دا د خبرو وخت نه دی، راځه ما پسې. او دیګا پلوشي درته بوزي خپل کور ته، ځکه چې دا زما خور ده. اوس دا زما ښځه ده، نو دې تا سره د دې درشل نه بهر قدم کېښودو، نو نه ستا خیر شته او نه د دې. شیر افضله، په خپل کور کې ولاړ دومره اوچتې چغې مو وهه. ستا همدې خبرې خو زما لاسونه وتړل. ولې چې پښتون چرې هم په خپل کور کې په دشمن لاس نه اوچتوي، ګنې تا نه به ما د خپل زور بدل هم دلته کې اخیستی و. نو بیا دا ارمان به دې زنن بهر پوره کما. Ha!
سوک خان دا دے سوک مان دے زما دشمن بچکو شیر افضل دا خوستا دا تر زوی دے ستا وینا دا واغم زما وینا وا کما چی دلکا دا بہت توی کردا او شکر باسا کیا اوخ میں تک گوننے پر خو دے اوز اوز پر ایک گوندے ایک چرے پر ایدہ ما نا شبایا دے دمکن آخواشا خان بده گوله چلولش اینو بنگریم بام رو بیچولی نن بدا فیصله پده میدان ضرور دیگی ضرور دیگی دا شیر افسرا یو بلوین بایولو نمخ که پلوشی خورکانم دا تپوسو که جاغا شاباز سر تللغواری یا تا سر اسی دلغواری پلوشی خوری دی نمخ که چی دیو دوار استا پسر دا یو بلوین او بایی دیو تا خپل فیصله و اوروا یو پختنه جینه چې کلم د خپل مور پلار د کور نه په ډولۍ کې رسخته شي نو د خاوند د کور نه د هغې جنازه وځي زه باید دې کور نه هېچېر هم لاړه نه شم هېچېر هم لاړه نه شم فیصله وشوه شهباز خانه د یو بل وینې بایولو سره دا اور سړېدی نه شي نور هم زیاتېږي د خدای د قهر نه ویرېږئ او دا دشمني پرېږدئ لږ سوچ وکئ چې تاسو د الله او د الله د رسول په کومه لار روان هر څه وي خان خو دنه به زه د خپل ورور بدل یو ورځ ضرور اخلم ضرور اخلم د دې خان سر ته دوا کوه گره ما تارا دوم را مولد چری اوم ندر کولو و خیر گورو با داخ با وقت پای شابازی ها چی گتا دا چا دا اوت یک خورالم یو تی ما سوم را می نگه او یو آقایا چا سر چیز می نکوم بے وفا شوا بل گئی دفرے ودا ہر سیر کا تیمورا او ما ترا نزدیشا سما دمین خوشبوی بتا دا سی لیونی کی کتان برا شرابو نشا حیر شی ہر سیر الگوارم صرف تا یاد سات الگوارم څنګه یقین وکړم دلته چې هر څوک راځي نو هم دغه وایي چې زه ستا یم خو زه دا نه وایم زه به دا وایم چې ته زما یې ته زما یې ته زما زمان هزار کی دا دنیا خطر
شپاره تور پما زمزل بشنا لاسونو کې زور نشته کدې پنډو باندې وکړه لږ باره لږ نور باره اوهو یا خو ستا ډېرې نخرې شولې زه ځم چې د ګودل اوبه راوړم اوس زما خوږې ښځې چې ګودل له اوبو راځي دا زموږ کوې څه دپاره دی د کې اوبو چشمې د کوې په اوبو ستا جامې نه پاکېږي ځکه خو زه د ګودر نه اوبه راوړم وپلوشي جانې وپلوشي جانې ما اورېدلې دي په ګودر کې پیریان دي زه ستا د پیریانو نه یېرېږم سوچ وکړه سوچ مې کړی دی اوس خو به زه ضرور ځم ولې نه ستا نه به دا بل غټ پیری بل کمی دا دومره غټ پیری هسې یو کار کوم زما دا ښځه هم ډېرې غټې خبرې کوي نن داسې یېرومه داسې دې ته هم پته ولګي رابیا لوشي مورې ګلشن کوم پلاړه هغه خو جیناکو سره ګودر ته تللی ده دا جنا لیوانه خو نه شوه د خان لور ده او جیناکو سره ګذرله لاړه هغې وې چې زه د کلي جیناکو سره ګودر ته اوبو ډکولو له ځم نو ما له ډېر خوند راکې دا جنا خو واقعي لیوانه شوه ځکه نه Thank you.
خودی چی تو دوم را خوسته دو ایتی چرتا ده آقا خو کور که نیشتا خا چی آقا کور که نیشتا نو دا آقا خزا خو کور کشتا هاگا بار تو رو بسا ناس خبر که خان شیر افضل سه چل کرده چی تو دا آقا عزت تلاس که شیر افضل سما عزت تلاس جوله ده آقا زمان دا خور دا سر نلوپتا گودا کرده خوالن نن بزد آقا خزا دلتا بزور بوزم او پا طول کلی که بی برمونده گرزم اوزی گره دا جولاویانو کارونا مکوا مختانه خزو تلاسونه نا چهی زمون دشمن شیروزل ده او دا بدل بمون شیروزل نا خونو رازه چیزو یو خبرمی او را کاکا که شیروزل زمون پا گترانولو نو تاستان گور بمون سر تراغ پوری پا زمانت که ترسو پوری چه شیروزل اخپل زان مون تا نیواله کنه بوشه زکا چه دا ملک دا پختونه رازه چیزو ده خبر چه شیروزل بچر تای تب خدای یقینو که خان چرا هر سب غلط فهمه گوشو زما خو با وهم گمان گیم دا خبره نوا چرا خان لور تا گورا او دا گدر نمانگی را دا گولو تا گورا ما خوی دا جور زما خپل دبر ده خپل دبر سر سره پا کور که پت پتونه کهی دا ملک دا پختو ده شیر افضلا دل تسترگ کلاو ساتل پکار ده یاو دل چه سوک دین دا کخری نو بیا دا پاس دو نوی مرگ دا آغا مقدر جوڑی گی زدن مرگ نیاریگم خان دا بدنامه نیاریگم او دا دی خبر نیاریگم که زما بودا پلار تسوک دا پیغور ورنگی که ستا زوی پرده خلی دا داس واجولو دا سوچ بده مخی کلیو شیر افضلا دا خبره صرف دی کور که نا پا طول کلی که خورا شوا اوز تا دی فیصله با پا جرگا کی کی گی دا دروغ دی داجی دا دروغ دی ما دا خان لور دا لاس نده چوله دو بیادی دا خان بچو زما تر دوسل را دلو چر رد سنگو کو دا دروغ دی او کلیشتیا پا طول کلی که در برگو پرب که دا خبره خورا شوا چی تا دا خان لور دا لاس دا چوله ندی اوف والله تو بیا ما دم دارو خویا داجی سسو کم بچی اوز منی بچی تو یو سو روزو پارا یو طرف تشا تر سوچ جرگی سا پیسلو نی کری ٹھیک داداج داداجی ٹھیک دا یا پروردگارا تا آغو کی چی زمون پاک خیر وی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دکلی مشرانو کشرانو د جرګې دا فیصله ده چې د شیر افضل کور والا دې دلته راوستی شي او د خان په زامنو کې دې یو زوی دا غیر سر نلو پتل ریکی دا سی با دا جرگی شرطم پورا شی او دا دشمنه بلشوی اور با اون مر شی خود جرگی دا فیصله زنمنم مشرا نمنم غلی شا دا دا جرگی فیصله دا تیسنگ نمنی دا فیصله دا زکا نمنم دا جی چشیر افضل زمونگ خور بی بی تلاس ها چوله ده اوس بدا بدل د شیر افضل په مرګ ختمې کی دا زما فیصله ده شیر افضل اور که په پوکي مړ کېږي نو په هغه اوبو اچولو څه دولت دی ما ته ستاسو دا فیصله منظوره ده ما ته نه ده منظوره نو بیا دې د کلي دوه مشران لاړ شي او د شیر افضل ټبر دې دلته راولي که هغې د راتلو نه انکار وکړو نو بیا د خان زامنو ته دا حق دی چې شیر افضل نه دې خپل بدل په خپله واخلي ما له اجازت راکړه بابا ما له اجازت راکړه ولې چې دا جرګې دا فیصله ده که زه هلته لانړمه نو د خان زامن به زما خاوند مړ کړي هغه ما ته هم پته ده بچې خو زه تاله د دې خبرې اجازت نه شم درکولې ولې چې ستا خاوند په کور کې نشته خو تا ته یاد وي که نه یو روز ستا خاوند تا ته ویلي وو که نه چې زما د اجازت نه بغیر به ته
ده دي دوشل نبار قدم نگ دے اس تا خواه دا تی دخبل خاون ده خبر پالنه که او که ده دی دوشل نبار قدم گ دے ده دی دوشل نا ورشا او ده جرگی فیصله سر تورا سوا دل تر اترو نه پس د جرګې کړې فیصله سر ته ورسېده زه نه تا ته لاس اچولی شم او نه زه ستا د سر نه لوبه ډک وسولی شم ستا دلته راتلل د جرګې فیصله وه نن نه پس ته ما خپل ورور وګڼه ورور آ غورې ورور ځه ته اوس لاړه شه پلوشی تم آپ پدی خبر بان نوے پوئی کڑی کہ زما دے اجازت نہ بغیر بددی درشل نہ باہر قدم لگ دے کہ قدم دے باہر کے ہو نہ بیا تا دا واپس رات لو جرات سنگھوں کو شیر افضلہ ماں معاف کا تو پستا دا پارا بلشا سنور ستا وجود پدی اس مگا باندے نشم برداشت کو لے زبلنتا پدی ٹکی باندھ وجنم زبتا کشم زبتا نقصان وجنم تا زازم دادی تو خبر نکوشی بابا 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 دا سکے بچے بریگی دا دا جی بچے دختا پلوشی بابا دختا دا تلانا بریگی دا بچے بلزانم مشرما مام مشر مو بچی مام مشر مو بچی درست بیدا جی سبا پال ورشا جونده نپریدم جونده نپریدم سبا تا نپریدم جرگی ته لاړلې اوس اغم ستا مرګ ته تیار شلو مړشه پلوشي مړشه مړشه دا سکه خورې غر نه دانګې ځان وژنې
ولی ما پریده منصور خانه چه زمرا شما او زمارا جون پا دیز مکبانی یو بو جور چلو زده که اجره تلار ما زما خوان ما وجل غواری ما تا پتاوا چه آقا با داست ضرور کئی زکا چه آقا ستا خوان ده ده یو پختنه نه پیدا ده او بیا یو پختن دانشی برداشت کوله چه دا آقا خزا ده ده که اجره تلارشی اوز ده سوکم منصور رو را سوکم بلوشی ما در تا خور ویلیو او نن تارا تا رو روی نن با یا رو خپل فرد ضرور پورا کئی تا با تر آغی پوری زما پا کور کی اسیگی تر سو پوری چستا خپل خاون سرا روغ نوی کرے رازا ما سرا رازا رازا واہ لالا واہ تا خونن دا سے کارنامو کا چه زمونگ راتلون کی نسلون بے در عمر عمر یاد ساتی آغا کمینا شرف زل زمونگ خور بی بی تلازو آجالو تا تا دا آغا خزتا خور روی اخبل کورتا دیر آوستا ان دا خو پختو دا شیر آغا دا پختو ندلالا بی حسی دا بی غیرتی دا پختو خو آغا دا چه زب سر ترسوم زبا دا شرف زلا دخبل خور دا بیزت نای بدل دا سی خلم جاغا بے طول عمر یاد ساتی بس کا شیر آغا بس کا دا خو طول عمر توت تا بوکیانا ویلی دا شپی تا دی روز او روز تا دی شپا ویلی دا دا خو دا زور عدد دی بچه دنا مگیلا نکے او دی قتل دا جی ما هر سوار دا شیر آزا منصور چی سکڑی دی بیر خی کری دی نندنا پاس بدا جی نے ان دیکور کیوں سی گی کہ منصور ورطا خور ہوئے زورتا لور ویم نندنا پاس پلوشا سما لور دا قسم میدی پخدے وی چی نن بزر شراب دل نو ماغا دو حالا سنو پرے کوما پا کمولا سنو چی آغا ستارا سر نو پا چرا ری کرے دا ما خبر خوارو شاب آجا نن جی ساور دل نو خوارا ما تا تا دا لاسا چول نمخ کی آغا تا دا سوچ کول پکارو چه هم دا آغا پا کور که زمان خور دا تا دیک به شابازا خوده گواده چه اما خپل خور گنی خود توک دا خور دا سر نرو پتن نلری کهی دا هر سپا غلط فیمه که شویده ولی چه زا آغا پل وشاو گنه لما پا ها آغا روز بانده پل وشیم زمان پشان جامعه چولوی تا دا خبر رشتیاوی گلشن نو بیاده که جرگه دا آغا دا جورم سزا زمان ماشو خور نولی ورکلا ولی چه دا خبر پر طول اقل کی خوره شئی وا زکر پا جرگه که داغا پا خبر چا یکین زما پا تابانی پوره یکین نی گلشن چه تو ما تا دروغی چه رو نوی این دوام دروغ نویم ولی چه مینه است چای دویم نم دی دروغو کاروبار نده گلشن شاباز Thank you.
مړه ما پرېږده زه خو د مخکې نه مړه یم ته ما ولې رسوا کې زه خو یو مړ یم آخر ته ما نه غواړې څه او بیا ستا ورور ستا ورور خو ما ته خور ویلي دي کوم ولې زه د دشمن ښځې ته خپله خور نه شم ویلې نن نن د دنیا یو طاقت هم تا مانه نه شي بچ کولی ودرېږه شیطانه دا جینۍ به در نه زه بچ کوم ګوره رابې زه درته وایم د مخې نه مې لرې شه پرېږده دا جینۍ ګوره رابې لرې شه زه دا کوې مو پرېږده دا جینۍ ګوره رابې نن زما په سترګو کښې وینې راښکته شوي دي مخکې شه مخکې شه مخکې شه مخکې شه شیرازلا پرېږده جینۍ ګوره ګلشن نن د انتقام هور زما پسینه کې بلیږي زه درته وایم نه شره مخېنه مې مخکې شه پلمشي نن به زه په تا خپلې ټولې رشتې قربان کړم خو تا به کلي کښې بربنډه ګرځو ودرېږه شیرازه دا خور دې چېرته بوځې دا زما خور نه ده داجي دا زما د دشمن ښځه ده دا زما انتقام دی ګوره داجي زه درته مینت کوم چې زما مخېنه لرې شه که چېرې نن زما مخې ته دیوال هم راغو غل هم راغو نو زه به ډلې وړې کړم غل شیطان تا زمانا چرته هم نشي بوتلې شیرازا دا جینۍ پرېږده پرېږده دا جینۍ شیراز نن د اور یو داسې لمبه جوړه شوې ده لالا نن زما مخې ته هر څوک هم راغل نو ایله ایله وکړم ایله ایله یو منصور خپل یار دپاره بدار خری شي منصور خپلې خولې خور دپاره خپل ځان هم قربانولی شي زه حکم در کوم شیرازا دا جینۍ پرېږده دا جینۍ انکار کوم ستا د دې حکم نه لالا نه منم ستا دا حکم حکم خو خو به ستا هغه پلار منی لالا ودرېږه شیرازا یہ مدرے گا مدرے گا مدرے گا مدرے گا واہ لالا واہ تا خو خپل پختو سر تو رسولا خوالے زما پختو دے نمکڑے پرے خوا ز تا پختو تا پتوڑنا سنو سلام کوم یا اللہ ما سر بلا لا را نوا پر دیگارا بلا لا را نوا لالا دې جینۍ دپاره تا خپل رور مړ کو دا دې خو ونه کړل خو یاد ساته چې دا جینۍ اوس هم تلې شې بوتلې دا زما باور لکه تا بیا په خپله ژبه د دې نوم واخېستو اوس زما د انتقام دا نښه نه ده لالا د انتقام نښه هغه شیروزل دی چا چې زما خور ته لاس اچولی و او تر څو پورې چې هغه زما په لاس نه دی راغلی دا جینۍ به ما سره وي ما ټول عمر ستا ضد منلی دی بچو خو نن به ته زما ضد منې زه یم زما د مخې نه اخواشه اخواشه دا نه شي کېدی لالا غلی شه ګوره ګوره زه اتیم چې زه یم اخواشه ګوره لالا چې لاس چې لاس را باندې اوچت نه کوړې اخواشه لالا اخواشه پلوشی تختا پریمی دا لالا پلوشی ترکم پریمی دا تختا پریمی دا لالا پریمی دا خورا مش هلی بولی پریمی دا پریمی دا لالا کنا پریمی دا لالا پریمی دا زدتی اما
بیگم دغه صبر کوم په درشستا تاسو خیالو انت به زما د اجازت نه بغیر د درشن نه بهر قلم کېدې او زه به تا ژوندی پرېږدم قسم مې په خدای که دا ټوله دنیا هم لکه د رونه ستا په سر لاس کې دي خو تا به زما د انتقام نه بچ نه کړي بچ نه کړي ما هر څه چې کړي دي ستاره ژونده پاره مې کړي شیر افضله که زه جرګې له نه مې تللی نو د خان زامنو به ته ژوندی نه مې پرېښې مرګ مې قبول دی پلوشې خو د بې غیرتۍ ژوند نه قبول نه قبول پلوشې د کم سړي د پاره چې تا د خپل ورور نه مخ اړولی و نن هغه ستا نه مخ واړولو او ستا مرګ ته تیار شو ستا دا ورور به همیشه خپل ورور ولې پخه پالي په تا باندې به ځان قربان کړم خو تا به مرګ ته پرېنږدم نن خو خدای رور او خور یو ځای په ګوتو راکړم اول به تا نه زه د خپل ورور د مرګ انتقام اخلم او بیا به د پلوشې نه د خپلې بېعزتۍ بدل اخلم نو بیا انتظار څه لکې حجره وګورئ توایا زما په ځای باندې ته وای تا به څه کول څه به کول تا ټول نه مخکې هغه خور به ما ټوپۍ ټپۍ کړې وه کومه خور چې به زما د بدنامۍ انجام جوړېده همدغسې ما کړي دي همدغسې ما کړي دي زما د کور د درشل د لاندې چې کوم قبر ما د خپلې خور جوړ کړی و هم د هغې خور د لاسه زما په لمن باندې دا بدنامه تور داغ لگے دو تور داغ شیر افضلا چوگی نہیں خوڑلی نو دخلے نے بین نرازی دستار اور زما دا خور لارا نسارا لے نو آگے بزا ولی بدنامه ولی زکا ماستار اور ملک ہو او اخپل پختو میں پولا کرا او کدے تا تب بد ہوئے او بد گھنے نو بیا تا واخلا چھڑا او دا ته زما سینه واخله دا چا او خپل د زړه ارمان پوره کړه واخله واخله دا چا کوڅه کا
روزل ځان ته رانږدو کو شهبازه خو زما نه ډېر لرې لاړې اول صرف دی زما دشمنو اوس ته هم زما دشمن یې نو بیا هم دا ګولې ته وچلوه خر او سینه به یې زما زغمي وچلوه ګولې ګولې چلوه دیه غوږ ده شهباز خانه زه ته به جواب نه ورکوم ولې چې د ده په ګولې زما نوم لیکلی دی او زما په ګولې ته دې نوم لیکلی دی उच्चले वो गोले दे समा खान ने और समा पसीने में गोले चले उच्चले वो गोले उच्चले वो गोले उच्चले अवले ने गोले में समा पसीने चले उच्चले वो गोले ओ मकवल दा ड्रामे बदे ड्रामो ना संता सुने सही बच बोले वो मर से तैयार सही चले دا نه دا ګولې تا په خپل سینه ولې وخوړ تا ولې مخې ته راغلې تیمره بچې زه به تا ته خپل مرګ وبخم خو ته دا دښمني ختمه کړه دیو ته ورغاړوځه دیو ستا وروڼه دي بچې واسه ورغاړوځه بچې